ودي ډیر ډیر بم دواګانو کې یاد لري الله دې تاسو له صبر درکې دې نور مسلمانانو ورونه چې زموږ یاد کو الله دې عزت وکړي الله دې په خپل بچو نارمانو نو باسي بس مش په قسمت کې ودا غزو نه وي بس دې دې الله دې تاسو له صبر درکې دې بس ولیکن دغه افسوس داسې بس هغه بچی بچاو نه شو شاید موږ خپل کوشش ولی هغه اوس د دې لاشې پروت دی بس وړو بیا سبا بس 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 بسم الله الرحمن الرحیم کدر مونږ دا تقریبا سلورم ورځ دا او دا زما د بلوچستان غ ادی او بابا دی نو صد دی بد قسمتی و صد زمون بد قسمتی و د دی غ مونږ چت کو خو لبا د مرغه کم چې دی غ بچنګیو ما خلال او ما په تیرو درې ورځو کې ما ډېر زیات کوشش وکړ بل چېرې زه د دې دپاره خلکو ته وایم او بیګم تقریبا تر یوولسو بجو پورې په ناروې کې مې ورور د هغې سره لګیوم دا ستاسو چې د یو لک روپۍ دي اته تا نه بخښنه غواړم ښه ډېره بخښنه غواړم عزت وکړه چا موږ یاد کړي یو چا خپل بس خو ته یم وکړي یا قوم وکړي زما د زیغه بچې هم پراولي زیاته نو موږ خپل بس خپلې منډې وکړي خپلې چغې مو والي بس الله ته دغه منظوره ول الله دې ستې په ټول عمر خوشحاله آباد کامیابه لرې سي ستې له وجې سه زما زوی تر دا ځای خو ما راوړي ډاکټر ته به موږ ښکاره کړي خپل ارمان خو په پوره کوي مخ ته زیاته الله ته څه مرضي وه هغه وسوه بس ستا دې الله عزت وکړي الله دې مخواره وه الله دې په ټول عمر مخواره وچای چې موږ یاد کړي الله دې هغه آباد خوشحاله کامیابه لري ودي ډېر ډېر بم دعاګانو کې یاد لري الله دې تاسو له صبر درکې دې نور مسلمانانو ورونه چې زموږ یاد کو الله دې عزت وکړي الله دې په خپل بچو نارمانو نه وباسي بس موږ په قسمت کې ودا غزو نه وي بس دې ادي الله دې تاسو له صبر درکې دې بس بس ادی بس بس ادی بس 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 قربان بس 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 ادی بس دا لاجی دا ستاسو دا یو لک روپۍ دی ٹھیک شو دا زه ډېره بخښنه غواړم مونږ خپل کوشش وکړو او الله ته به دغه منظوره وه کوشش اسلام آباد ته بوتی الله تم په سپیټل کې داخل کی نه لې پېښور کراچي یو ځای منه کیله ما ستاسو پنشن پیسې واغم ټول باندې غاری کې او مزید مم کوشش وتا و بل و بل و بل ته سره زه به بار ملک ته وړم غته به وړم بس الله پاک ته سم منظور ور وس مش په ټول مش د ټول د غلار د ټول عمر مرګ حق دی لیکن کوشش مې دا دی غریب په ډیر کم عمر باندې لمر ولاړو یو دا یم نسې له ډېره عمر دی نه جوړ شو ټول درې میاشتې د په ناجوړې کې وس ملې په دغه باندې خپل پوره کوشش وکړي څه وکړو څنګه الله ته منظور وي له خدای سره حضور نشي کېدی هغه د ټول کائنات مالک دی او هغه چې وغواړي په یو منټ کې به دا ټوله دنیا غرق کړي
نو یو آزمایش امتحان دی بچان دا وړ وړ بچان داسې دا بچان را لوی و رای لوی و چې لوی شي بس بیا بېرته خدای پاک رسول کاکا چې موږ نه خفه نه شي موږ نه چې خفه نه شي خدای پاک یو په کوړه تی ته ثوابونه ترک تاسو له موږ سره ډېرې مت را سره وکړي له ما سره خپل سکني ورور زما ورونه دي هغو له ما سره څه نه دي را سره کړي زما مېرني ورونه دي په پلار باندې خو یو رنګه یادېږي لیکن هغه له ما سره څه نه دي را سره کړي بل له ما سره څه نه دي را سره کړي له موږ سره ډېرې مت وکړي الله پاک دې یو په کوړه ثوابونه درکړي خو لیکن دغه افسوس داسې بس هغه بچی بچاو نه شو شاید موږ خپل کوشش ولې هغه اوس د ده لاشې پروت دی بس وړو بیا سبا بس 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 الله دې چې تاسو سفر درکړي سبا به پټو بس نه نه مال سکه دی با کدرمنو دی بخپل بچنګي سبب لور سخور ته سپاري او ز ګور ز تاسو ته زکه خور وخوي مګنه چې دا د چا خبرونه مونکو د چا په درزو د چا غک تاسو وړاندې کې دو دی سر دومره وخني دی سر ډیر لګ وخي اوس دا کې یو لک روپې شو ک د لک شي ک دو لک شو ک لس لک شو ک شل لک شو او داسیا بشوی او دادې جی دادې تاسو ته په ډیر سو قبولي وي او الله دې تاسو له صبر درکې مونږ به تاسو ته دعاګانې کو او داسې وای چې دا پیخور کې زما د زوی کور دی ان شاء الله تعالی کو ژوند او خیری او مونږ به تاسو سره تروم روم رو ولاړ یو صحیح شو دی الله دې عزت وکاله په ټول زمن مو نه یو مستی امين زما د بچی سر تا زما او بچی ته تسلی ورکول ما ته زما د ونې زړه په تسلی سستا په خو یو خو هغه تسلی ستا زما زوی له ورکول ته چې سې ایس دې نوې را کړې زما وزوی ته ته شخ پښتو وکړ اخلاق دې ورسره استعمال کړي زه تر مرګه ستا اخلاق انسانیت نه یرو الله پاک دې په خپل بچان ارمانونه او با سالا دې کامیاب پټ دواړو جان لره الله دې په دنیا او په آخرت کامیاب کړه د نور ورونو سره د ټول مسلمانانو ورونو سره الله دې دې مخفر و د خفر د لایکت دا رنګ انسانان نه لري لکه تاسو سیاست الله دې دا الله دې په یاد سي الله دې عزت تر کې تاسو په ټول ژوند دی الله مخفر و امين امين زما زي تا نه دې ير کړې تا خپل وسر سر وکړې دې زما د خپل سکه ورور نه دی په یاد الله دې عزت وکړه امين دې سفر وګد دې دوی ته په مخه خوای او الله دې دې د سفر سان کې